Asalam O Alikum او khair raghlay. Good morning. Sahar mo khair. Good morning. Sahar mo khair. تاسو د چا سره ملاویږئ کنا سحر ټایم وی د سحر وخت وی نو تاسو به داسې وایي ورته Good morning. سحر مو بخیر. Good morning. سحر مو بخیر. How are you today? تاسو نن څنګه یې؟ How are you today? تاسو نن څنګه یې؟ موږ به بیا پوښتنه کوو کنه چې تاسو نن څنګه یې؟ په انګلیش کې به داسې کوو How are you today? تاسو نن څنګه یې؟ How are you today? تاسو نن څنګه یې؟ I am very well, thank you. زه ډېر ښه یم مننه. I am very well, thank you. زه ډېر ښه یم مننه. تاسو چې د چا نه تپوس وکړئ چې تاسو څنګه یې نو هغو تاسو ته وایي چې زه ښه یم یا ناروغ یم. I'm very well, thank you. زه ډېر ښه یم مننه. I'm very well, thank you. Where are you from? تاسو د کوم ځای یې؟ Where are you from? تاسو د کوم ځای یې؟ تاسو د چا سره نوې ملاقات وشي تاسو ته پوښتنه کوئ چې تاسو د کوم ځای تاسو به داسې وایئ Where are you from? تاسو د کوم ځای یې؟ I am from Pakistan. زه د پاکستان یم. I am from Pakistan. زه د پاکستان یم. هغو بیا تاسو ته وایي کنه چې زه د پاکستان یم یا د افغانستان یم یا چې هغه د کوم ملک وي هغه به تاسو ته پخپله وایي I am from Pakistan. زه د پاکستان یم. Nice to meet you. ستا سره په لیدو خوشحاله شوم. Nice to meet you. ستا سره په لیدو خوشحاله شوم. تاسو له چا سره ملاو شئ کنه تاسو ورته وایئ چې ستا سره په لیدو خوشحاله شوم. Nice to meet you. ستا سره په لیدو خوشحاله شوم. Thank you very much. ستاسو ډیره ډیره مننه. Thank you very much. ستاسو ډیره ډیره مننه. تاسو ورته بیا وایئ کنه یا تاسو ته هغه وایي چې ستاسو ډیره ډیره مننه. Thank you very much. ستاسو ډیره ډیره مننه. Thank you very much. Can you assist me? آیا تاسو زما مرسته کولی شئ؟ Can you assist me? آیا تاسو زما مرسته کولی شئ؟ تاسو چاته وایئ کنه چې تاسو زما مرسته کولی شئ تاسو به داسې وایئ Can you assist me? آیا تاسو زما مرسته کولی شئ؟ I need a little help. ما ته لږ د مرستې ضرورت دی. I need a little help. ما ته لږ د مرستې ضرورت دی نو تاسو زما مرسته کولی شئ کنه ما ته ووایئ I need a little help. ما ته لږ د مرستې ضرورت دی. I need a little help. What time is that? دا څه وخت دی. What time is that? دا څه وخت دی. تاسو د چا نه پوښتنه کوئ کنه چې دا څه وخت دی تاسو به داسې وایئ What time is that? دا څه وخت دی. What time is that? دا څه وخت دی. I would like some water. زه یو څه اوبه غواړم. I would like some water. زه یو څه اوبه غواړم. تاسو چاته وایئ کنه چې زه اوبه غواړم نو تاسو به ورته داسې وایئ چې I would like some water. زه یو څه اوبه غواړم. Do you speak English? آیا تاسو انګلیش ویلی شئ؟ Do you speak English? آیا تاسو انګلیش ویلی شئ؟ وس که تاسو د چا نه پوښتنه کوئ چې تاسو انګلیش ویلی شئ تاسو به داسې ورته وایئ Do you speak English? آیا تاسو انګلیش ویلی شئ؟ I am learning English. زه انګلیش زده کوم. I am learning English. زه انګلیش زده کوم. تاسو به ورته بیا وایئ چې نه زه انګلیش نشم ویلی خو زه اوس انګلیش زده کوم. I am learning English. زه انګلیش زده کوم. I am learning English. What's your favorite food? ستاسو د خوښې خوراک څه دی. What's your favorite food? ستاسو د خوښې خوراک څه دی. تاسو د چا نه پوښتنه کوئ د میلمه نه تاسو ورته وایئ چې ستاسو د خوښې خوراک څه دی. تاسو به داسې وایئ What's your favorite food?
excuse my mistake زما غلطی معاف کړه excuse my mistake زما غلطی معاف کړه تاسو چاته وای کنه چې زما غلطی معاف کړه زه به داسې غلطی دوباره نه کوم تاسو به ورته داسې وای excuse my mistake زما غلطی معاف کړه excuse my mistake it's a beautiful day دا یو ښکلې ورځ ده it's a beautiful day دا یو ښکلې ورځ ده ځکه زمونږ ملګري چې دی هغه راټول شوي دي او یو پارټي جوړه کړې ده نو د دې د وجې نه دا ډېره ښکلې ورځ ده it's a beautiful day دا یو ښکلې ورځ ده I'm sorry for being late زه د ناوخته کېدو لپاره بخښنه غواړم I am sorry for being late زه د ناوخته کېدو لپاره بخښنه غواړم تاسو چېرته ناوخته لاړ شئ که نه تاسو ورته بیا وایئ چې I'm sorry for being late زه د ناوخته کېدو لپاره بخښنه غواړم I enjoy reading books زه د کتابونو د لوستلو خوند اخلم I enjoy reading books زه د کتابونو د لوستلو خوند اخلم I enjoy reading books زه د کتابونو د لوستلو خوند اخلم یا زه کتابونه چې لولم ماله خوند راکوي Let's go for a walk راځئ چې د تګ لپاره لاړ شو Let's go for a walk راځئ چې د تګ لپاره لاړ شو چېرته ګراوند ته لاړ شو یا سړک ته لاړ شو چې لږ وګرځو Let's go for a walk راځئ چې د تګ لپاره لاړ شو Let's go for a walk I am hungry زه وږی یم I am hungry زه وږی یم اوس که تاسو چاته وایئ که نه چې زه وږی یم ماله روټۍ راوړه تاسو به ورته داسې وایئ I am hungry زه وږی یم I am hungry زه وږی یم I have a question زه یو پوښتنه لرم I have a question زه یوه پوښتنه لرم تاسو چاته وایئ که نه چې زه یو پوښتنه لرم نو آیا ستاسو نه تپوس کولی شم که نه I have a question زه یوه پوښتنه لرم I have a question This is my friend دا زما ملګری دی This is my friend دا زما ملګری دی تاسو دې نه پیژنئ خو دا زما د ډېر وخت نه ملګری دی This is my friend دا زما ملګری دی This is my friend دا زما ملګری دی What's the date today نن د سا تاریخ دی What's the date today نن د سا تاریخ دی یا نن د سا ورځ دا ورځ خو بهرحال نه راځي خو تاریخ به صحیح وي What's the date today نن د سا تاریخ دی What's the date today Where do you live تاسو چېرته اوسیږئ Where do you live تاسو چېرته اوسیږئ تاسو د چا نه تپوس کوئ که نه چې تاسو چېرته اوسیږئ تاسو به داسې وایئ Where do you live تاسو چېرته اوسیږئ Where do you live تاسو چېرته اوسیږئ How was your day ستا ورځ څنګه وه How was your day ستا ورځ څنګه وه ای ملګري ستا ورځ څنګه وه نن آیا دا ښکلې وه که نه خراب وه تاسو د چا نه پوښتنه کوئ How was your day ستا ورځ څنګه وه How was your day I need some advice زه مشورې ته ضرورت لرم I need some advice زه مشورې ته ضرورت لرم ماله ستاسو مشوره پکار ده تاسو ماله مشوره راکړئ چې زه څه وکړم زه نه پوهېږم چې څه وکړم مشوره راکړئ I need some advice زه مشورې ته ضرورت لرم What's happened څه شوي دي What's happened څه شوي دي ای خانه دې خوا راشه ته ولې ډېر زیات خفه یې نن څه شوي دي پلیز ماته لږ ووایه What's happened څه شوي دي What's happened څه شوي دي ته ووایه لږ که نه What's happened See you later وروسته به میلاو شو See you later وروسته به میلاو شو تاسو چاته وایئ که نه چې وروسته به میلاو شو تاسو به داسې وایئ See you later وروسته به میلاو شو د انګلیش زده کړې دپاره زموږ یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ Thanks for watching the video